چې دا سیند سوار دان دی روان دی دا شګې ته په یو مخصوص انداز باندې خلک ساتلي دي دا چې څو لاندې لاړ شي څومره به دا اوبه هم لاندې ځي او ساتر په ټوکره به نه رسېږي دا هر څه ته وګوره په یو انداز لګیا دي د سوار د موټروی متاثرین یا د سیکشن فور یا د ځمکو چې کوم متاثرین دي هغو سره موږ وعده کړې وه چې تاسو راوځئ موږ به درسره وو دا وعده ستاسو سره نه د ټول پښتون وطن سره په هغه ځای کې قایم او دایم زور باندې دا ځمکه قبضه کړې وه په دولت حکومتونه ویل شوي وو